هرات ځوانان نت یو نتن حیواز د هرات ځوانان بلکې د افغانستان ټول ځوانان غشتنه لري د دې غشتنه ده د دواړو طرفینو څخه بل خصوص طالبانو څخه چې مذاکرات ته په دوهې په مذاکرات کې یو څه سرعت ورو بخشي او ټول ځوانان دا غواړي چې هر څه ژرتر څومره چې امکان ولري باید وربند مابین سره سي تر څو دا قتل او کشتار له منځه ولاړ شي.